چدا سے سرګړاوه هر طرف ته دولتا د شهیدونو د قران خپل خپلون نوستي د میش د خوره ډیر قدرمن شهیدون چې په دا خوره باندې بے ګنا وینې توی شولې د هغه د خپل خپلونه چهره چې کله میځه د پی ټی ایم په غونډه کې ویني بیا میر زړه ته سکون رسیږي چې واقعي میر د خپل خوره د شهیدونو د وینې سره وفاداری کوي او د میر تحریک د هغه سره د وفاداری دوام نوم دی. دا چې کیم د پښتانه یسور خلق سپین ږیری مشار یا د دغه وکیلون او نور هغه طبقه چې عقل فکر یې لرو ای چې شهیدون کوله دا داسې نه دو شهیده کړی دغه دی چې سوچ فکر یې نه و ورته کړی دا یې ټارګېټ کړی وي چې دا هغه خلق ته یې چې دغه خلقو بله ورځ متحد سوتي بله ورځ دوی ویښ سوتي بیا چې کوم مصیبتونه میش پرې اچوي آغا تو دغه خلق رو مخته کوي او میرو په خپل منصوبه کې ناکام وي کومینا چې وو د نوی ویش وی غونډه کوي اجتماعات کوي د کوم وطن خبره کوي آ خپل مصیبتینه د ځونه لره کولای شي څوک چې ویش نوی وو د وی څوک چې وو د وی آ بیا کا ډیر کمزوري شای وی ها آ د ځونه د نشي تم کولای ا د زنه د نشي مانه کولای پی ټی ایم د کومینه د خلک د پښتانه د ویښول د بامنوم دی چې دا ویشتي او دا د خپل وطن د خپل خلک نه هر قسم مصیبات چې پرځي د دوه ته ویلوډ وی او د پی ټی ایم تاسو ته دغه ژوندای مثال جوړ شوی دی په دا پښتو نقشې ته په کیم دوی باندې ها ظلم شوی دی دا د پی ټی ایم ملګری هغه ته په اول صف سے درېدلی دی ورته د ظالم مخالفت کړای دی او خالی مخالفت نه دی کړای مخالفت کول ها دم را نه دی رټ خود زوراور مخ په اغ مخالفت باندې بلور کلاک درېدل څه دی چې کمپرومایز نه کوي خرڅېر نه دا ډېر کلاک خبره وي او پی ټی ایم دا ثابته کړی دی چې نه خرڅېږي دی نه نه د میز ملګری د پی ټی ایم ملګری د دغه د ژوند نو تاسو نه وستای خبر چې دغه څنګه ژوند تیروي د اکثریت خپل ذاتی کاروبارینه ختم شوی دی هغه ځوانون چې تعلیمي نه وکړل په کور شو دغه د خپل مور پلور ته ورینا ته فاندې تعریفې ګټلې یو نیکاري یو شاف سری می دولا هغه خپل افې په دغه وطن په دغه قوم قربان کړل می شهر دوی کسی ها دغه د غریبون ځانین نشته ته او کارځي ته چولې دی و هغه استقامت چې مو در تایید و چې ظالم مخش پخپل زوی بنده پخپل موقف بنده پخ مخالفت داره دل آدر ده پر نیاش بیگی زوی برقرار سو تلای دای دولتا نن سمینار دای سمینار او پا جلساکش فرق داوی چې پا جلساکش تو هر کسم خبره کوه کولای شه تو سو پارک مسوس کرده ای چه میجا کامل گری چه دیر جذباتی تکری نای کرو خوندن چه دغد ودره دل طول علمی و ده پویه و خبره کولی دا سمینار دای پداکش و هر اغا خبره چه میش پویه ورسر از یو تیجی آغا و میش توس کبی زو یو دا سه خبره تا تو سه توجه را راو چه آغا بونده کمیش سایی توجه نکده ویر پا آغا بونده کمیش تو خپل کردار نکه دا دا خوب را خوب پریر دا ای پښتونه چې چیر شي عبود دای ای دیغ دی پو وینه پو یشکم زوینه بیا و در دیجی آغا دی افغانستان نوی سنایی چه کم حالات تای آغا دی افغانستان شه چه وقت کیجی چه دی سول پا نومه بونده او دی مذاکرات پا نومه بونده یو عمل شیری دی پا دغ عمل شه پا اول مرحلاک شه دی طالب او دی امریکی پا من شه معایده سره وشبا په دغه عمل شه په دوام عمل کښې په دوام پړاو کښې یې د طالب او د افغانستان حکومت په مانس مسلات معامله او لیا مذاکرات سره روان دي عزتمنې
په دغه چې د کیمې رزنا د دغه سولې او د امن د مذاکرات کیسه شری شوې ده ای غیرتنا د افغانستان په جنگ او په مرګ نه چې ته زولای روغلای دی خدای دا نو کوچ پښتون ته د یو خوژنوم په اړه شي بیا په ګوړه کې نه نظر ور کړل شي بیا خواجه خواجه د امن کیسې او د مذاکرات راون وی چې اچانک یو غټ جنگ سره شری شي او کدا جنگ شری کیږي جنگ بونډره نه لري جنگ بونډره نه لري جنگ وسی کورونه وزي دلې ځکه چې چاته وا ډا په چاروي چاته او ټریننګ سنټر په چاروي منځه کا تیر هه ور کما شوی وا وسو ها په دې ځاین باندې بیا د دغه ضرورت پیرا کول عمل شری کیږي بیا لہذا میرا پښتونو لارو بر پښتونو د هر کلی د هر علاقې خلک په ټوله دنیا او د دنیا په هر قوت باندې راغ کی چې په افغانستان سے میز امن غوړي په افغانستان سے د جنگ ختم شي د افغانستان د امن سره د دغه خور امن تړلای دی د ویش بازور د کوبل بازور چې کله مثبت کاروبار و امن و موته یو دیږي چې د میز د خلک هم په اوږدې شو کاروبار ور سره تړلای وو د ای دوی د امن سره د دغه خور امن تړلای دی په وزیرستان سے جنگ ور روغای چې کله په افغانستان سے جنگ روغای نو د افغانستان د امن مطالبه میر دغه خلق په ډیره پر زور طریقه سره کوي او په داسې دننه هغه قوتینه چې جنگ نه غوړي په امن نه غوړي په جنگ سے خپل مفادات لیدلی دي ای خطا میر دا یی چې په هر ډګر شو میر د تاسو مخالف پوتې کیږي په هر ډګر شو میر تاسو ته ویلوړ وی او دولتا په وزیرستان سے ہاں دا سے یو ماحول خبر کیږي د خلک په مان سے چکا چیرے دولتا بیا جنگ لیا سی سوپ کے توبرو دریمی زد دو سے تا پیرا ڈاڑ در کوا زد دو سے تا پیرا یعنی درانا خبرا کوا دے پیٹیے میں طرفا چه جنگ منصوبا که دای چی زورا ور جوڑا کی و پا دا خورا بنده ده ظلم منصوبا وی پی تی ام نکماوی ده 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 جنگ منصوبا و ها نکماوی دایو ده میش پا ساریه چه کی میری پی و خستله دام ور بند کریه دی یو کلاوال یه وزیر ازم بیانی نکرل چه چرگی دی یو یه دی چه پا ده سر اسامه کی تو پا دانا تیره ره توری پی و بند کیری ده پی تی ام ده نوسا ده تو ده جنگ منصوبا و بند کیری او که رښتینی وي په دا خبره کښې چې زه امن روالو زه ګارنټي ورکوه د امن فرمولا ورته وښایو آ دا سپینږیري نوستي د میر د خورې دا مشرون نوستي دا علما نوستي دا ځوانون نوستي دا غونډ میر لیکل ورسره کي زه چې کیمه فرمولا ورته وښایو زه چې کیمه ده ته یوه کولیا وښایو دای د ار سره ومني د امن ګارنټي په لیکل ورکوه دغه خورې نه ده ګوډ بیډ ایمای ایس آی فوج وبوسي امن ګارنټي ورکوه زه د امن ګارنټي میز ورکوي دی که امن غوړي دغه خور نه دا ټیپک زن هر څه چې دي دا د وبوسي سول انتظامیاتو دا شی ور پرېږدي میر مشرون سپین ږیري علما ځوانون میر د دغه خورې کښې نه خپل ژوند ته چیرې لیا شي امن چې دغه د رښتیا غوړي ها د امن ډېرې لیارې دي د امن فرمولا او کولیا دا د میر د وړیکې وړکې سره شته دی خو دغ د دا شای نه خوښوي دغ د په دا خوره د جنګ خوښولې او د فسود خوښولې تر ټولو لوی مثال ها دا دی چې په دا خوره کښې څوک ټارګېټ کیلی وي دا یې ملګری جوړوي څوک چې بداخور وي دا یې ملګری جوړوي څوک چې درویغزان وي دا یې ملګری جوړوي څوک چې جاسوس وي دا یې ملګری جوړوي څوک چې دغه دای د امن خوښوونکی په دا نه دی چې دغه خورې رښتینی خلک د دغه خورې انصاف خوښوونکی خلک د دغه خورې په دا خوره ژوند خوښوونکی خلک دا دی خپل دشمن ګڼي د ده ترجیحات بدل دي د ده په دا خوره د ژوند تېرولې فرمولې د امن روستلې د پوره هیڅ کافي نه دي میږه عامې خلک ډېر درد او تکلیف تېر کړی دی مو چې کیسه وکړله
چه دمیر دی علاقه ده دیر مشون شهیدونه کورانیز پا ده پندال شوینه و دل دولی پا خزمات شوینه دا خالی اغه مشون شهادت کول نوی دا ده ده خور اقل و پکر همور سرا ده شهید کوو چه پا ده خورا کم اقل موجود دی کم ایشور توبه موجودو کم ده ده خور روایات موجود دی چه آور سرا قتل شی آور سرا منزلور شی چه میش تا بیا لیوال یار خلوشای بی چه میش یو نوائی فکر ویر کی میش ده ده تا یو نوائی سوچ ویر کی میره ده ده ذهنی نا بدل کی خود ده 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 من صبح چلا والا چه من سی پی تی ام پر رو تا حسی از انه دیره دلکو گرد وارد کم سارو دیتا یو خبر او ده دیگی فوج پا تاریخ پر هوا کی کلا چه پرنگای هندوستان تا روغا یو هندوستان یه وری و پا اغه وقتی نکشه پرنگی پا خپل وطن شه ده فکتری یو انکلاب رو وڑای و خوی دست سرا ده فکتری چلاول پورا مول نو ده واسکات جوڑاول زدوی خوچ ده کیمت سرمن نجوڑه ده آسامان نو ده سرزر سپکاول زدوی خو سرزر نوی ده یسپنه نمشین جوڑاول زدوی یست پنا نوا وسایل نوی بیا پرنگای دنیو تا پشو و تا دنیا نیولا یو ملک بل ملک بل ملک ایگی نوی دولتا یہاں اس انڈیا کمپنی پی ہندوستان سے جڑا وا خلق نوی پا کام کے مات بنے سامان وکو پا پینزری پی بندے وی یو دے میاستی نکار ونی وو پا آگ بندے چی کم سامان جڑ کو اوی پا زری ناری پی خرسو نان چی یورپ دا سے غور دائی نان چی یورپ دا سے جڑ دائی دا دے دنیا نا دیگ دے دنیا وسایل ور وڑی دی چه کلا دای هندوستان تا روغای نو دای خبر سو دیگ دو هندوستان تا گولڈن کران ویلل دیگ دو ده سریزار مرغی ورطا ویلا چه دا ده سریزار مرغی دو ده سریزار یوی کو آ ده زکا چه ده هندوستان چه کم زراعت و خالی پا زراعت بنده دیگ ده پیرا دنیا و 20% بجت جوڑه و دیگ ده دیر غاٹه غاٹه ده هندوستان نارونه کڑیه وی ریل نظام هر شه ورطا سیڈ کل چه پا مان شه ده روس بادشاهی چه کم آوا ده روس بادشاهات ار روون شده ملکین یعنی ول فیری کرل خوچه چطم داروس افغانستان تا رسده پرنگی تا سوچ بروچه ده چه دا چه چرنگ افغانستان نسی افغانستان پا اغی وقت مطابق ده اتک پر منزکا چه چرنگ داغا نسی بیا و داریک دایده منا هندوستان نسی او ده مود لوس نو ده غوط وسایل لوچی لعازا پرنگی پای سلا وکلا چه پا مخ پی ورشا فاروات پالیسی چه مخ تا ورشا چه داروس بوری مخاون چه دختا ده تاریخ پتی که تا بینکش گریٹ گیم یایی اول ٹرائی یه وکنا فست انگلو افغان وار ده افغانونه افغانون مطلب میجدلر اوبر پستونه چسم رایی او ده پیرنگی پا مانس اول جنگ دوام جنگ یه وکو درام جنگ یه وکو ده پا ده خورا چه اول دو جنگی نه کلا ده بوی کلل پا اول دوام جنگ دو جنگی نه شده کلا پیرنگی شکست وکوڑو پغنا بعد ده فرمولا روڑا ده پستونه تقسیم کا بیایت ده خوڑلای شه مانا ډیر غټه وی څوک یې نشي خوړلی په خوله بونه ډارې خو چې کله یې په خوله کښې وړه وړه کړې اول یو خراب څنه وکړې بیا نوره وړه کړې بیا پاستا کړې بیا په خوله تېرېږي دا د تقسیم قانون چې کوم و دا د په پښتنه اپلای کړه دا په مانسي کرشه وروله بیا یې دلې سره تقسیم کړل چې دا قبایل دي دا خیبر پښتونخوا دو دا بلوچستان دي دا پښتانه تقسیم در تقسیم پوڅه شول او په هغو وختي نه چې پیرنګي بیا لوکل ها فوج زون ته جوړ کړه لوکل خال کې د ځون سره بارتي کړل ډېر په زیوتي بوندې نو په ایږي ځان شه چې کوم فوج په هندوستان سره دغه جوړ و آتې ویل بریټش انډین آرمی بریټش انډین آرمی چې د خدای رجمنت وی دا ویس چې کوم فرانټیر فورس اف اف رجمنت تو دا هې دغه په واښه وا مو په فیسبوک باندې یو تصویر هه تیر کول شه په ور کړای و چې په 1937 شه اف اف رجمنت په بدر شه پوری نړنګول پارشی سیکون وی پنجابیونی پشتونه وی گرد وی سرا پشه او ویس چه کلا پا دا پا 2012 اکشه ده بدر کوری نا کمیدان چه وی وی آها از ایف ایف رجمنت نا کردی وی نو چه دا سه پارک ندهی چه کلا پرنگای تلالای دای ها میشتا چه پارک پوته شوای ده اغه واجه دادو چه پرنگای چه کلا دیگی دوی نا تا دولت هندوستان تقسیم و پیگی زاین شه پاکستان زون تا خپل فوج ندهی جور کردائی ده پرنگی پا فوج شه چه کما پنجاب رجمنت و اغه تا نوم برک پاکستان آرمی او آغا آرمی تا اغه تا ترینینگ پرنگی ور کردائی و چه خلق و ترنگ غلام سو تا پاگنا با چه تو
مجبوره فوج روغلی دی اگی فوج سند کړی دی لہذا پاکستان چې کیم دغه ته په یو دغه فوج ته په دغه ګاټه یو شایر وسلای دی په وراثت سي اګه داغه دغه شای دی چې خلک وسایل لوټل چې خلک په کورینا چې خلک په وطنینا باندې قبضه کول پیغه باندې خپل ریپی جوړول خپل فیکټری چلاول د هر څه سیټ اپ د ځندن واخنا د پیرنګي د ورنو خپل تروي سفرې په یو مختلف نامینا باندې دا لګیا دی او روان دی دغه د خلک د کنټرول کولو د پوره مختلفې طریقې زده کړې دي په بخښنا سره ډېره بې ادبي معاف په هغه وخت ښه د میر د علاقې مشرونو دا او دغې پیرنګي ځون ته رخپلول چې څرنګه دوله ته چې څوک د میر خلاف مزاحمت کوي څوک کیسه کوي چې ته دا نه وې چې هغې خلاف د خپل پښتونه ورته کړي په نن د وخت ښه دغه د هغه شی هغه فرمولې هغه کولیر باندې استعمالېږي میر د وخت نه میره د وخت نه د تقسیم او د تقسیم شکار یي کله خو لروبر خو د تقسیم مای میر یې درته په قبیله کښې تقسیم وي چې دا وزیر دی دا مسجد دی دا دوړ دی بیټانی دی دمتونی دی سلیمانخیل خدای ډېر کاکړه دی یوسفزی دی په دا کښې تقسیم وي خو هغه نه بعد بیا په خیلینا کښې تقسیم وي په خیلینا نه بعد په شاخینا کښې تقسیم وي او هغه تقسیم د یوه بل د نفرت په طور باندې خلکو سره استعمالوو الحمدلله په پی ټی ایم نه بعد میږه داسې محبت داسې مینه سره روغلی دي چې شیچا وریڼه یي سره چې څومره پښتونه وي دا شی ختم کول دي دې کالونایزیشنو میر په خپل کردار سره کوي دغه د میر د خورې د نیولې ارمون چې د دوه سوه کولو نه روراوونه جمع دو په هغه وخت ښه دغسې شی راونوو لکه په کوبل چې د حکومت د پیرنګي چې کوم طبیعت په هندوستان چې نوستی په هغه سردر وشي ویس هم په دغې سرې داسې یو کوښښ د پاکستان چې جوړ دی دغه کوښښ نه لګیا دي میر دغه خبره کوي چې دا د امن خبرې نه دي دا د امن د خرابولو خبرې دي میر د پښتنې جرګه وه غونډ مشرون نسبي خبره په دا راونه وه چې د افغانستان او د پاکستان تعلق خروب تی ده او په څه جوړېږي هر ټولې پارټۍ مشرون نسبي چې کله غونډې خبره وکړله بیا اخري مو باندې چې خبره روغله مور چې میر چې کلي سپین ږیري خو څومره یې شورون وي خو دا کیسه هم زه نروېدل یدو چې د بته چې کله مژاکل یا بلل یا څه مړی شی وچېږي دا وړیکی ځناور بیا دغه کښې میږه خپلې بوکۍ یو تعداد وي چې دره دره بوکۍ بر وبوسه بیا د یبه صفه کېږي خو یوه کیسه وه مشتونه کله چې څو پره د مردوړه نه وي راستلې تر ه پره چې درې زره بوکۍ وبوسه په نه صفه کېږي چې څو پره د پاکستان دغه سټریټیک ډیت پالیسي موجودې وي ه تر هغه پره دغه تعلقات نه شي سیکېدلی دا امن ه ډېر مشکل دی چې روشي دا مردوړه او دغ د لرې کوي چې منفي دغه نه جنګ رودرمي دا خوره ته جنګ غونډ د هغې نتیجې کښې روغلی دی میر تاسو په ځینې کیسې ځون پیوي میر ته جنګ داسې نه دی روغلی چې دا څه دوله ته لوکل د یوه میجر خوښه وه دا د دنیا د غونډې قوتینې سره پرې خوښه وه چې دا خوبره د هغې جنګ د پوره یو ضرورت دی خو که بیا جنګ روته دا بیا ضرورت دی ویس میر دا خبره وروي ه چې امریکا اډې جوړوي درې ورځې شوې چې په دا خبره خبر شولي چې دا اډې د پښتانې د قبایلي خوبره چې کومه دو دا په داکښې جوړېږي آیا د میر د خلکو سره څه خبره شوې دو چې دا اډې چې جوړېږي دی څه پوره جوړېږي او دوله ته یې دغه نفع نقصان څه شی دي او د میر د خورې چې کوم خلک تی دغه ته خو جنګینه نه پرې رسېوي بل شی خو نه رودرېوي داسې د پښتانې د مرضي نه بغیر د پوسې چې کومې فیصلې کېږي دا ته په غوټو کښې غلامي یي غلامي بل شي ته نه یي غلامي دغته یي ځنډانو یو مالک وه یو غلام وه غلام هغه سړي ته ویلل کېدل شول چې هېږي د خپل ځون فیصله خپله نه شوه کړی چې زه کیما چار وکړه کیما نه وکړه ده ته مالک ویلل چې ته دا وکړه دا وکړه ورې څه دلې ما څه دغه خبره وه قومینه هغه قومینه چې د خپلې علاقې فیصله خپله نه شي کړی دا ته غلام یي میر باسیر د قوم په دا خوره باندې غلام ستلی شوي دغه غلامي مزید پښتونه نه قبلوي په دا باندې یو وخت ولګېږي په دا باندې یو ټیم ولګېږي میر پی ټی ایم په درې پوله کښې د قوم غونډې مسلې نه شي حل کولی دا وخت غوړي دا توانایي غوړي دا دوه سوه کوله کېږي چې دا خوره بربدېږي دا په دوه کوله کښې نه شي جوړېدلی دا یو ویژد مزال غوړي دا یو استقامت غوړي خو میر تاسو دغه خوره دا د غلامۍ نه د اخیستلې یو عمل شری وي چې میر په خوبره باندې هېڅ د یوه فرد غلام میر نه شي جوړ هېڅ د یوه ټولي غلام میر نه شي جوړ ای میر دوله ته پاکستان آئین ورسره منلی دی چې دا آئین دی په دا آئین چې دغه دغه شیان لیکلي دي دا حقوق دي دغه د آیا هغه روکوي نه یې در کوي دغه حقوق چې په نورې علاقې کښې وي بیا دغه د موجود دي ویس چې زه نوس وه د لاپته افراد یعنې غر سره میلوېدل دلیس
چیتی نرتله چه پپلون کیزیش سرای ورکتای ملاقاتی نه کیزی نه نه کیزی داس پنجیری داغ خود را ریو ور بستای کلبوشن یاد دیوی چه نیولای جایی که ملاقات کیزی آبینندنی چه نیولای و آخر خلوص او امیر علی وزیر ده پجیل شدی آمانی ورسته چه کیم دغدغه یایی ها چه اندیا مو اول دشمن دو پا عمل سر خدا نسبی تیزی پا عمل سر خته پاستین سر چه کیم عمل که نو اولین دشمن خود تو پاستین جور کرای دیزون و داغ بند داغ شای که بی میشه تو پا عمل شد شای نو ولی دو چه تو ده اندیا خلا پرسته راست سکری بی امیر خود چه پیوچه چیک پوست تیزی ها بیات پا اخ بند دم را دم را یعنی یوسف که توب ده جور کرای بی اووره چه پیرات تو دوادو چه دا کشمیر زد دن نسو ای چه کلا درخوانی تو شای نو میره آم خالق چه کیم یه ها آتا تانگا وی آگا ستڑیا وی دا خبری چه کیمی دی ها دیگ دی دی پخوازا خلا بند خالق غلط اول گوڑی خو میره پدا بند نغلطی ری و دی خپل خور امن ها و دی خپل خور ترکی ها دا غا میره پخپل و سینا هم نات که بی و پدا خور گوڑی ها تولا تا وی ویل چه فاتا مرچ شوا انزمام یه وشو دا ډېر غټ خبر چلېدو خوش خبرې سره ورکېدلې مرچ ولاړ چې پولیس جوړ شو خلک وویل چې یاره پولیس چې جوړ شو علاقې د کلي خلک ته ویسو په کیسه سره پوهېږي هغه پولیس د په چیک پوست ته تللی دی چې ته موته چې بېژغ در بنه کوې برته راوراچې بل شی چای درته چایر ته پخوه انتظام پاور یې د ځون سره سوتلی دی دولته ته چې یور د پولیسو تلی دی بیا و اختیارات هم ورکه وی بیا و اختیارات تو په لوس نه وی سوال انتظامیات د دای پیرا اختیار ورکو دا د تو د چای د پخواله او د به درډل عملا نه دو دا زون ته خپل ایوا ادارا دو په پیرا تحصیل شي ورته یو چیک پوس دغه ته ورکړای دی چې دا یې تو څه تڼا دو ورته پوس استل جوړ دی د سیول ادارې د پورا جوړ دی وراته تحصیل دی آی نیولای دی دا سپین ږیری مشرون ته هیا یې ځوانون ته هیا یې چې آیا ته کلی مخشه چې کیم ورسره تحصیل دی او چې کیم استل دی دا خالي کو دی دغ دی د پورا نه دی دا دولته د انتظامات چلولی استلی دي اغه پرېږده چې دغه د انسانونو نه میږي انسانونو ستړي وي مخکې په لینډ ماین سره غوف زیب راتل چې هغه یې سره ختمه ده هغوی دره پرې وغورځولې چې هغه لینډ ماین سره کام کړل ویس ایس پي پسې وړل دا خو باقاعده یوه منصبه لیده شي دا خلک غریب خلک دی ته یې باول تسیخوې چې ستا یې دره تنګ کړه چې د علاقه رو پرېږدي د دغه د انسانونو نه د میږي انسانونو نه دي محفوظ د ځناورې نه د میر ځناور نه دي محفوظ نو په دغه میره توس خورکی رو غلیه دو از صحافی دو آقا یعنی ده میره توس خبره پا ما خبری میره توس علاقه خلقی چه تم را دیتا خوش هم دید بلل زخویه چه نور صحافیون تا هم پچار دو چه هم میره علاقه تا روشی میش پا مسئله بنده میره آر شکه تم را دیده پا ما خودلای شی چه دیده پا ما خیوسی از هم پی تی ام لگه دای دا کسی انترنیشنل دنیو تا رسولیه دی فرق دم را رو غلای دای چه مخشوی پاستین مرکا بیا وی اخ پشتونه تا دشت گرد با بیلل بیا و دیخ کارنیل پا دخ بنه ستارین از یود شوال دنیا تا وی زون هیرو ثابت که چه میره دشت گرده خلاف جنگ با که و بیا پا اغنا بعد و دیخ ده پا بنه دالر هاو خستل دا جامع ختم شوی دی پا مکین چه دوا کسان پشتونه چه کلا دیخ ده شهیدون کرل جلسا در نویرت اکشنا ولا دا غزوانونه اف آی آر پا دو شو ستار نویرتا ولا گده دالر یا نپه او خستل دو الٹا شو ادا پیکیج بیر که او دا کوم پی دشتگرد نکه دنیا پا دل آنت بوه یه چه ظالم یه دا ده میره تو سو آقا بادمین دایی آقا بدلین دای چې خلک یې چې په جلسه جلوسینه څه کیږي په جلسه جلوسینه دا کیږي چې هغه کارنل چې د تو په وینې باندې ستارینه جوړول په هغه باندې وسې فایارینه کیږي نو میر تاسو خپل مزاحمت جاری ساتي میر تاسو او چې کیم خلک نوی موجود کیم خلک نوی روغلی په باندې ډېر زړه وخورستای څوک یې ځونه بېزاره کوستای ما دغه خوبرې هره طبقه هره پیشه دا میر تاسو د خوبرې خلک میر تاسو علما دي په علاقه کښې دغه و مشقدر کوي دغه و احترام کوي میر تاسو سپین ږیري دي مسوني مشرون دی دغه و احترام کی ظالم مختا سیخه خبره کول تا لوی جهاد دی نو دیگی پی ٹی ایم تیرا غټه مجاهده شری کړی دو خدای ما بود لره خدای ما خوشول لره ډیره مننه ابو دوست